أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زمونږه کورس نبوش انټرنیشنل جنرال سرټیفیکیشن ان اکوپیشنل سیفټي اینڈ هیلث د دې IGC 1 د یونټ 1 سره حاضر یم انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه. په دې کورس کې به ان شاء الله مونږه زده کړه کوو د نبوش حواله سره او دا تاسو ته زه یقین دهاني در کومه چې کچېرې تاسو زما سره دا لیکچرز بالکل په ټیک ټاک انداز باندې واورېدله او د دې لپاره م لږ ټایم ورکو نو انشاءالله چې تاسو دې سره لږ بک وګورئ او دا نوټس تاسو اورئ او دا تاسو دې سره ګورئ نو انشاءالله چې تاسو ته به د دې نه ډېر زیات فایده وشي. د IGC 1 د پیپر د تیاری دپاره به تاسو ته په دې کې ډېر زیات کافي مواد میلاو شي. د دې نه به تاسو پیپر ډېر په اسانه باندې کور کولی شئ او د ټول نه غټه خبره د ټول نه هټ کر چې کومه غټه خبره ده او هغه د تاسو چې کله سیفټي کورس ته سیفټي جاب ته تاسو اپیر کیږئ په هغه دوران کې چې کوم ستاسو نه ټیسټ انټرویو کیږي نو انشاءالله تاسو به د هغې ښه بهترین انداز باندې جواب ورکولی شئ. هغه انټرویو به تاسو په احسن طریقه باندې پاس کولی شئ خو شرط دا دی چې تاسو دا کلاسز چې دي دا به تاسو ریګولر اورئ او دا به انشاءالله تاسو د خپل لیکچر سره ټیلی کوئ دا به اورئ نو انشاءالله تاسو به دې نه ډېر زیات فایده کیږي. زما د کلاس ترتیب به انشاءالله دی چې ستاسو سره به دا کلاس زما کوشش کوي چې داسې 10 منټس 15 منټس کې زه دا کلاس کور کوم دپاره د دې چې دا ډېر اوږد لیکچر چې شي نو هغه بیا سټوډنټان بور کوي نو زه دا نه غواړم چې سټوډنټان هغه بوریت طرف ته لاړ شي بلکې زه دا غواړم چې سټوډنټان په دې کې دونه انټرسټ واخلي چې هغه ښه په اسانه باندې د دې نه زده کړه هم کولی شي او د هغې سره سره هغوی دا انجوی هم کړي. ځکه زموږ یو ټیچر به وي چې زه په کلاس کې زه اټنډنس نه اخلم. د یونیورسټۍ زموږ یو ټیچر و هغه وایي چې زه په دې کلاس کې دونه چارمینګ او دونه اټریکشن پیدا کړم چې هغه سټوډنټ په خپله باندې زما کلاس ته ښه په شغل باندې په شوق باندې کینی نو تاسو به انشاءالله په دې کې بور کیږئ نه او په دې کې به ویت اگزامپل انشاءالله زه ستاسو سره د هر یو ټاپک د کور کېدو کوشش کوم. نو راځو مونږه خپل سلایډ نمبر 2 ته تاسو که د دې سلایډ چې دی د دې په رایټ سایډ باندې په باټم کې وګورئ کوم چې ښی طرف دی د هغې په بالکل یخ کې په دې کې د سلایډ نمبر لیکلی شوی دی. زه به سلایډ نمبر ویم چې تاسو هغه سلایډ نمبر ته په خپله باندې ځئ او انشاءالله چې کوم دا نوټس دي دا تاسو سره زه په صاف کې پاور پوینټ فارم کې دا زه تاسو سره شیر کړم. په دې کې سلایډ نمبر 2 IGC 1 یونټ 1 دی او په هغې کې ایلیمنټ 1 چې دی نو هغه فاونډیشنز ان هیلث اینډ سیفټي. اوس دا څه شیز دی نو دا به مو انشاءالله په تفصیل سره وایو. خو په سلایډ نمبر 3 باندې د ټولو نه اهم خبره چې کوم د نبوش ته چې مونږ نبوش اول زده کړو چې دا نبوش دی څه شیز نبوش څه ته وایي نبوش د دې مونږ هغه بیکګراونډ زده کړو د دې چې کوم دغه دی د دې ایبریویشنز دی په هغې باندې ځان پوه کړو نو انشاءالله مخکې به بیا مونږ ته کار اسان شي. نبوش NEBOSH دا سټینډ کوي د نیشنل ایگزامینیشن بورډ ان اکوپیشنل سیفټي اینڈ هیلث دا د دې لپاره سټینډ کوي. نبوش سټینډ فار نیشنل ایگزامینیشن بورډ ان اکوپیشنل سیفټي اینڈ هیلث. دا څه شیز دی a UK awarding organization offering professional qualification in health safety and environmental management. دا یو UK awarding اداره ده چې کم دا سرټیفیکیټ څوک ایوارډ کوي نو دا د UK د هغوی سټینډرډ دی د هغې اداره ده او دا څه کوي دا اداره مختلف پروفیشنل کوالیفیکیشنز هغه کورسونه افر کوي په څه کې په هیلث کې په سیفټي کې او په انوایرمنټل منیجمنټ کې کوم چې د هیلث سره تعلق ساتي د سیفټي سره تعلق ساتي او د انوایرمنټ پروټیکشن دپاره د ماحول د بچاو دپاره چې کومه اداره کار کوي نو هغه نبوش ده او دا د UK awarding organization دی. په سلایډ نمبر 4 کې چې مونږ راشو لرنینګ آوټکمز دا دي چې مونږ کله دا چپټر دا ایلیمنټ زده کړو نو مونږ ته به په دې کې څه حاصل شي. On completion of this element, you should be able to demonstrate understanding of the content through the application of knowledge to familiar and unfamiliar situation
in particular you should be able to. د دې پیراګراف مطلب دا دی چې کله تاسو دا الیمنٹ دا چپټر زده کوئ نو تاسو به نالج حاصل شي د څه شي فیملیر اینڈ انفیملیر سچویشن هغه حالات چې د کم سره تو مخامخې هغه سچویشن هغه حالات چې کم ته پیژنې او هغه حالات چې کم تو نه پیژنې لکه د فیملیر او انفیملیر به زه تاسو ته لنډ مثال دا درکړم چې تاسو کله د خپل کلی او د خپل کوڅه کې تاسو ځئ فار ایگزامپل جومات ته د جومات نه تاسو خپل کور ته راځئ د کور نه خپل جومات ته ځئ نو تاسو د دې لار سره فیملیر یې تاسو د دې کرس ټرف تاسو ته پته لګي په کوم ځای کې جمپ دی په کوم ځای کې موړ دی په کوم ځای کې کډه ده په کوم ځای کې نالی ده دا تاسو ته پته لګي تاسو دې سره فیملیر یې انفیملیر مطلب دا چې تو کله بل کلي ته لاړ شي نو تا ته د هغې د لارو ګودرو د هېڅ څه پته نه لګي دا ستا دپاره انفیملیر سچویشن دی نو تاسو ته په اگزامپل کې ما دا خبره ډیفاین کړله یو فیملیر سچویشن دی او بل انفیملیر سچویشن دی چې د کم په تر باندې تاسو د حالاتو سره هغه تاسو اشنایي حاصلولی شئ نو د دې چپټر په اینډ کې د دې چپټر په اختتام کې به تاسو ته دونه نالج راشي دونه علم به تاته راشي چې د سیفټي چې کم فیملیر سچویشن دی کم چې انفیملیر سچویشن دی نو هغه به تاسو ډېر په اسانه باندې انډرسټینډ کړئ outline the scope and nature of occupational health and safety هغې outline به مونږ زده کوو explain the moral, social and economic reason for maintaining and promoting good standard of health and safety in the workplace په یو ځای کې چې مونږ د سیفټي پروموشن کوو د دې څه فایده ده د دې به مونږ ته مورلی څه فایده اخلاقي طور باندې مونږ ته د هغې څه فایده میلاویږي معاشي طور باندې معاشرتي طور باندې مونږ ته څه فایده میلاویږي اکنامیکلی اقتصادي طور باندې به مونږ ته څه فایده میلاویږي چې کله مونږ په یو ځای کې سیفټي راولو دا ستاسو نه ستاسو په ویوا کې اولنی تپوس کیدی شي چې ته ولې سیفټي مونږ ته راوستل غواړې زه تا په دې ارګنایزیشن کې اخلمه نو ته به ماله څه فایدې راکړي نو ته ورته په جواب کې ویلی شي چې یار زه به ستا مورلی چې کوم دی تاسو ته فایدې درکړم ستاسو ارګنایزیشن نه سوشلی به هغه اداره به بهتره شي اکنامیکلی به هغه اداره بهتره شي نو دا مختلف فیکټرز دي مختلف د هغې زاویې دي چې په کم باندې به مونږ خبره اتره کوو چې دا به یو د سیفټي راتلو په وجه باندې به یو اداره سوشلی څنګه بهتره شي اکنامیکلی به څنګه بهتره شي او مورلی به هغه اداره څنګه به بهتره شي نو دا د دې کوېسچن جواب به انشاءالله مخکې مونږ ته میلاویږي چې کله مونږ په ورک پلیس هغه ځای ته چې د کار ځای وي هغې ته ورک پلیس ویلی کېږي لکه فار ایگزامپل تاسو چې په کم کمپنۍ کې کار کوئ دا ستاسو ورک پلیس دی تاسو چې په کم روډ باندې کار کوئ دا ستاسو ورک پلیس دی تاسو چې په کم انډسټري کې کار کوئ دا ستاسو ورک پلیس دی دریم نمبر explain the role of national government and international bodies in formulating a framework for the regulation of health and safety دا درې کوېسچنه دي درې پارټس دي په دې درې دا ټول سلایډس دا کم پریزنټیشن چې دی نو دا درې کوېسچنز دا به زموږ سره کور کوي نو دا به زموږ سره بالکل دا یو لاین چې کوم دی کوم چې موږ آوټلاین د سکوپ ووی ایکسپلین د مورال ووی ایکسپلین د رول اف نیشنل ګورنمنټس ووی دا یو لاین باندې ځان له 15 20 په دې باندې سلایډز دي نو هغه به انشاءالله مونږ د دې تفصیل هلته وایو ښه په تفصیل باندې به دا خبره اتره مونږ هلته ډسکس کوو خو دلته په دې ځای کې د دې دریم لاین مطلب دا دی چې کم چې قومي ادارې دي د ګورمنټ ادارې چې کم دي قومي او کم بین الاقوامي باډیز چې دي نو هغه به مونږ د څنګه داسې یعنې سټینډرډز راولي چې د هغې په وجه باندې به په پوره دنیا کې هیلث او سیفټي یو شان دي لکه زه به تاسو ته بیفور د هغې سلایډ ته د تلو نه مخکې زه تاسو ته ووایم چې ISO 9001 دا یو سټینډرډ دی چې کم کمپني هم هغه امپلایز ساتي نو هغه به ISO 9001 باندې په سټینډرډ باندې به پوره وي هغه سټینډرډ چې کوم دی هغوی ورکوي چې فار ایگزامپل ستا سره د چې کوم امپلایز دي نو د هغوی به هلته سیفټي میئرمنټس کېږي د هغوی به د سیفټي منیجر به وي سپروایزر به وي پوره د سیفټي پوره یو ټیم به وي
د هغې نه بعد به ISO چې د هغوی له د هغوی NOC ورکوي او هغوی له به ورک پرمټ ورکوي. نو دا خبرې به انشاءالله بیا په نیکسټ سلایډ کې دا به مونږ وایو په تفصیل سره. دا 3 کوېسچنز دي، دا پوره چپټر چې کوم دی په دې 3 کوېسچنز باندې ډیپینډ کوي. دا به مونږ 1 by 1 انشاءالله په تفصیل باندې وایو. یونټ IGC1 element 1.1 او هغه دی د سکوپ اینڈ نیچر اف اکوپیشنل هیلث اینڈ سیفټي. ډېر زیات امپورټنټ کوېسچن دی. تاسو چې تاسو د نبوش زده کوئ نو د هغې دپاره ضروري دا ده چې تاسو دا خبر زده کړي چې یار زه دا سیفټي زده کوم نو د دې فایده څه ده، د دې مقصد څه دی، د دې سکوپ څه دی، د دې فیوچر څه دی، ولې زه دا نبوش کوم. یا تا په یو اداره کې اخلي نو چې کم از کم تا ته ستا د ورکینګ پلان تا ته معلومي، تا ته د خپل د ډیګري اهمیت معلومي، ته د دې په هغه نیچر باندې پوهې چې یار زه نبوش کوم نو زه د څه مقصد دپاره کوم. یا تا په یو اداره کې سړی سیفټي انجینیر، سیفټي منیجر، سیفټي سپروایزر باندې اخلي نو ستا به هلته څه کرداري. نو دا کوېسچن چې دی ډېر زیات امپورټنټ دی. دا خبرې به تا ته دا شو کوي چې ته په دې وجه باندې زه تا ایز ا هیلث اینډ سیفټي انجینیر اخلم. نو په دې کې سکوپ اینډ نیچر اف هیلث اینډ سیفټي په هغې کې ملټي ډسپلینري دی. دویم بیریرز ټو ګډ سټینډرډز دي او دریم ډیفینیشنز دي. اوس په دې یو سلایډ کې چې کوم زمونږ اولنی ټاپک و نو په هغې کې 3 ټاپک ضمني راغله. یو ملټي ډسپلینري دی، دویم بیریرز ټو ګډ سټینډرډز دي او دریم ډیفینیشنز دي. دا به اوس مونږ په دې سلایډ کې مونږ دا 1 by 1 انشاءالله زده کوو. اولنی دی ملټي ډسپلینري. د هیلث اینډ سیفټي بیسک مقصد چې دی هغه دا دی چې دا په زندګۍ په هر اړخ کې دا کار کوي. تاسو چېرته هم لاړ شئ د خپل کور نه شروع کوئ او تر د غټې ادارې پورې ستاسو ته د هیلث او د سیفټي ضرورت دی. که چېرې تاسو په خپل کور کې د هیلث او د سیفټي خیال نه ساتئ نو ستاسو په کور کې به ډېر زیات اکسیډنټس هغه واقع کېږي. نو که چېرې موږ د نبوش کورس زده کوو نو د دې فایده زموږ ته د خپل کور نه شروع کوئ او تر حجرې جوماته پورې په لارو کوڅه کې، په بازار کې، په روډ کې، په مارکیټ کې، په اداره کې، په سکول کالج کې، په زما په بازار کې، په روډ کې او دغه شانتې په کوم انډسټري کې زه کار کوم په دې ټول ځایونو کې به ماته دا په کار راځي. دې ته ملټي ډسپلینري وایي چې دا تاسو په ملټیپل ډسپلینز کې، په ملټیپل سیکټرز کې، په ملټیپل ارګنایزیشن کې، په ملټیپل ډپارټمنټس کې دا کار کوي. نو هیلث اینډ سیفټي پریکټیشنرز نیډ ټو بی فیملیئر ویت. کم کس چې د هیلث اینډ سیفټي باندې کار کوي نو هغه له پکار ده چې هغه د دې خبرو سره آشنایي، په دې خبرو باندې پوهي. خبرې کم دي، کیمسټري، فزیکس، بایولوژي. اوس په تاسو وایي چې دې ولې د کیمسټري، د فزیکس، د بایو سره دې ولې فیملیئر کېدل پکار دي، ټوله ولې په دې خبرو باندې پوهه پکار ده. کم کس چې هم سیفټي انجینیر دی هغه سیفټي پریکټیشنر دی، په سیفټي باندې پریکټس کوي، سیفټي سپروایزر دی. نو هغه له پکار ده چې هغه سره د کیمسټري ښه کافي نالج وي. فار ایگزامپل کیمسټري کې څه وي؟ په هغې کې مختلف ګیسز مونږ وایو، ایلیمنټس پکې په هغې کې مونږ وایو چې دو ته فار ایگزامپل دی یو کنفاینډ سپیس ته ورځي، کم ځای کې چې ډېر زیات مونږ وایو چې ډېر زیات تنګ ځای دی او سابندي پکې سړي ته کار کېږي. په هغې کې هغه ځای چې هغې کې انسان سیفلی کار نشي کولی، ازادانه طور باندې کار نشي کولی، ته کنفاینډ سپیس وایي. فار ایگزامپل دی یو ځای ته ورځي نو په کار چې دو ته د H2S ګیس پته وي چې دغه ته 0% H2S ګیس، ځکه چې مونږ وایو چې H2S ګیس هایډروجن سلفاید داسې یو ګیس دی چې هغه کله معمولي هم سیوا شي نو ډیت کاز کېږي د هغې د وجې نه. نو په کار ده چې دو ته د دغې ایلیمنټس د دغې ګیسز پته وي. فزیکس داسې ده چې مونږ په فزیکس کې مختلف لیور وایو، په هغې کې مونږ فار ایگزامپل ګیرز وایو، په هغې کې مونږ مشینز وایو. نو چې دو ته د دې هم پته وي چې یاره فار ایگزامپل زما سره یو دروازه ده، په دې کې قبضه لګېدلې ده، دا قبضه زموږ سره د دروازه ډېر په اسانه باندې موومنټ د دې په وجه باندې کولی شي.
دا قبضه په دې وخت کې دا څه شول یو ماشین شو نو ده به په مختلف ماشین سره به د دوه واسطه راځي نو ځکه دوی ته په فزیکس باندې هم پوره نالج حاصلېدل پکار دي بایولوجي بایو ویل کېږي لایف ته او لاجي ویل کېږي لاجي ویل کېږي سټډي ته د په دې کې خو د لایف سټډي ده او هیلث اینډ سیفټي کار هم دا دی چې هغه انسان ته لایف ورکړي هغه انسان ته چې کوم دی نوې ژوند ورکړي نو دې وجه باندې دوی ته په بایولوژي باندې هم کمانډ حاصلېدل پکار دي چې دوی ته د بایو هغه بیسک کانسپټس یاد دي هغې باندې دی پوهی فار ایگزامپل زه تاسو ته لنډ مثال درکړم چې یو سیفټي انجینیر دی او هغه خپل منیجر ته خپل امپلایر ته چې کوم مالک دی د دې کمپنۍ او هغه ته دا خبر وکړي چې ستا فار ایگزامپل دا کمپنۍ دا کارخانه چې ده دا ماربل جوړوي او دا ماربلو دا کم چې اوبه راوځي او هغه نیر ته غورځېږي هغه سمندر ته غورځېږي د هغې سره ایکویټک لایف چې دی دا کم چې میان دي یا په سمندر کې نور څومره زنده سري دي هغوی ته په هغې باندې نقصان رسي نو هغه سره به څه چل کېږي هغه سره به دغه ځناور چې کوم دي کم چې په اوبو کې دننه ژوند کوي لکه میان شوله یا داسې نور ځناور شوله نو د هغې سره به هغه مړه کېږي نو دوی ته دونه نالج پکار دی چې دی د خپل مالک ته ووایي چې یاره مونږ باندې کیس کیدی شي مونږ باندې باري جرمانې لګېدی شي که چېرې زمونږ د ماربلو دا کمې اوبه چې دي دا ځي او نیر ته او صفا اوبو سره دا میلاویږي نو د هغې سره به ایکویټک لایف تباه کېږي او د ایکویټک لایف چې کله تباه کېږي نو چې کوم د دغې فشري ډپارټمنټ د میانو چې کوم ډپارټمنټ د محکمه ده هغوی په موږ باندې کیس کوي په دویم لاین کې ویل کېږي انجینرینګ چې دوی ته په انجینرینګ باندې هم کمانډ حاصلي دی پوهی په مختلف ټیکنیکلیټي باندې پوهی په انجینرینګ کانسپټس باندې پوهی د کې دون خپل کامن سنسي چې کم د انجینیرز د لپاره بیسکس خبرې کم پکاري چې دوی په هغې باندې هم کمانډ حاصلي سایکالوجي دی د خلکو په بیهیویر باندې په رویو باندې هم پوهېدی شي چې هر زما سره لاندې 15-20-25 کسان دي زما لاندې کار کوي نو چې زه د هغوی بیهیویر انډرسټینډ کولی شم د کم کس نه به څنګه کار اخلم رایټ ټایم رایټ ډیسیشن رایټ پلیس دا داسې ویل کېږي چې رایټ ټایم رایټ پلیس رایټ ډیسیشن په ټیک ټایم باندې په ټیک ځای کې ټیک فیصله کول دا ستا پتا کې دا قابلیت پکار دی چې ته د خپل امپلایز نه په ټیک ټایم باندې صحیح کار واخیستلی شي بیا سوشیالوجي دی چې کوم دی دی سوشل وي دی دا خلک د ځان سره چلولی شي د دو پرسنالټي دونه چارمینګ دونه اټریکټیو وي چې دی خلک په ځان باندې بوج نه ګڼي د دو چې کوم آرډرز دي هغه دی په خلک په ځان باندې هغه د دو دا خبرې په ځان بوجونه ګڼي چې یاره دا دی څه مشروط راغلی دی او دی مونږه تنګوي او بیا ستا خلاف خلک راوځي شي او احتجاج شروع کړي او تا ته نورې مسلې جوړې کړي نو کم از کم چې تو د سوشیالوجي په دې خبرو باندې هم پوهې چې سوسایټي کې څه کېږي څنګه خبرې اترې روانې دي چې به خلک ځان سره څنګه چلوم چې دا خبرو باندې هم تا ته کمانډ حاصلي او بیا په 5 نمبر باندې مونږه دا خبر کوو لیجسلیشن ویل کېږي قانون ته چې یاره تا په قانون باندې هم ستا کمانډ حاصل وي ته په قانون باندې هم پوهیږي چې یاره که چېرې دا کار کېږي نو زمونږ خلاف دا اکشن اخیستلی کېدی شي که زه به دا غلط دا کار وکړم نو دا مسلې د هغې نه ودرېدی شي مونږه د عدالت په دې اکټ او په دې رولز خلاف چې کوم دی مونږ کار وکړو مونږ ته دا مسلې